د هر څه پېژنګلو په نامه کېږي. د هر څه پېژنګلو په نامه کېږي. افریدی په کام یادېږم وفادار یم. کړم مسکن لکه شاهین په دنګو غرو کې. کړم مسکن لکه شاهین په دنګو غرو کې. وی معلومه ده هر چاته چې ژواکی یم. سلامونه ملګرو، نیکی هیلې او احترامات په پروګرام پټې ملغلرې د یوټیوب او فیسبوک په پاڼه درته هرکلی وایم. ملګرو، عدنان یم او را سره ناست ملګری رویب خان حسرت صاحب دی. د ده نه به یو غزل نیم واورو په دې هیله باندې چې ستاسو به خوښ شي او خوند به ترې واخلې. د ټولو ناول خو حسرت صاحب تاسو به سره د پټې ملغلرې کتونکو سره خپل تعارف وکړي او د هغې نه بعد چې څه غزل څه شعرونه وي نو هغه به وړاندې کړي. ډیره مننه. د سلامونه کوم د پټې مرغلرې ټولو ملګرو ته او عرض دوي د غزل نه مخکې خپل یو دوه شعرونه دي چې دا وخت او دا حالات به ځنې تیر شي پروا نشته. دا وخت او دا حالات به ځنې تیر شي پروا نشته. او دا سختي او مشکل بهیر شي پروا نشته. دا وخت او دا حالات به ځنې تیر شي پروا نشته. دا سختي او مشکل بهیر شي پروا نشته. دا اوس چې په الوت کوي سپیره بادونه. دا اوس چې په الوت کوي سپیره بادونه. سپرلی به په دې دشتو کې ظاهر شي پروا نشته. ښه ملګرو، غزل ده چې تمام عمر پرېږده هر ساعت به دې خراب شي. تمام عمر پرېږده هر ساعت به دې خراب شي. تمام عمر پرېږده هر ساعت به دې خراب شي. د حسد کینې واوړه آخرت به دې خراب شي. هر څوک که ښه سړی وي او په ښو بللی کېږي. هر څوک که ښه سړی وي او په ښو بللی کېږي. خراب ماحول کې مه کښېنه عادت به دې خراب شي. هر څوک که ښه سړی وي او په ښو بللی کېږي. خراب ماحول کې مه کښېنه عادت به دې خراب شي. د ولږې سړی نه مري که هر څوک یې وړګه تېره. د ولږې سړی نه مري که هر څوک یې وړګه تېره. او د وږو عادت مه کړه، د وږو عادت مه کوه، عزت به دې خراب شي. د ولږې سړی نه مري که هر څوک یې وړګه تېره. او د وږو عادت مه کوه، عزت به دې خراب شي. دا بل شعر دا چې که وس او دس خدای درکړه په بې دستو خلکو واوره. که وس او دس خدای درکړه په بې دستو خلکو واوره. قایم چې انصاف نه کړې سلطنت به دې خراب شي. که وس او دس خدای درکړه په بې دستو خلکو واوره. قایم چې انصاف نه کړې سلطنت به دې خراب شي. دا اخیری شعر ده چې حسرته سپین په زړې زه دې پېژنم د نسله. حسرته سپین په زړې زه دې پېژنم د نسله. په ښکلو نظر مه کړه ګورنیت به دې خراب شي. ډېره مننه. حسرته سپین په زړې زه دې پېژنم د نسله. حسرته سپین په زړې زه دې پېژنم د نسله. په ښکلو نظر مه کړه ګورنیت به دې خراب شي. ډېره مننه.